الرحمن الرحيم اشرب في ثلاثه انفاسن وبچ ویتا سوسکه نو پدریو غټو کې پدریو ساونو باندې اسکه نو د الله پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې اشرب في ثلاثه انفاسن چې کاله داسکل د دا او بو یو سړی پدریو ساګانو کې او بس کی نو نبی علیہ الصلات والسلام به چ داډیر خدي داډیر اسان دي او د سر اتندوم ماتي کېو دې دی کې ډیر فائدہ ده نو د نبی علیہ الصلات والسلام اره یو خبره چکم دا دا د خیر ده دا د فائدې ده او دا د برکت ده چې یو ځلی اوسړي وبوس کی بیا ګिलास یا جام لګ بیا تر کې ساوالی او بیا داسې داسې پدریز لباندي او پناسته باندې دا د اسکلو آداب چې نبی صلی الله علیه و سلم بیان کړو او په دې حدیث کې بیان کو دا ورپسې پیغمبر علیه الصلاه و السلام د دوای خبره کوي علاج چې کله وسړی بیمار ده په هغه زمانہ کې نبی علیه الصلاه و السلام به په دریو سيزونو په دریو طریقو باندې علاج چکم دینو دا کیږي اش شفاء فی ثلاثه دا د بخاری شریف روایت ده چې شپادا علاج د نه غا په دریو سيزونو کې ده کم کم سيزونو دي درې د علاج د پاره استعمالي د په اغه زمانہ کې پاره بو کې نياو پاره کې ده فيه شرطته مهجمين یو پاره کې اغه کر لا گول دي اغه وینې چوباسي حجامه چوته وي کر لا گول په دې زمانہ کې دا څه وایي چا اپریشن شو د اخيري علاج دي د یو بيمارې یا مثال وینامینه باده مسالو کې بادې بیماره کې اباسی لړګیې بدلې آو شاربات عسل یا پکې غړتې د دیګبینا غبینس کلام د غبین دې ری فایدی پیغمبر ل صلوات و سلام ویلې چې دې کې شفاده د غشانت قرانم وی چې دې کې شفاده فيه شفاء لناس دې کې د خلکو د پاره شفاده نو ګورا چې کم سیس پیغمبر علیہ السلام یاد کړی لري چې دې کې شفاده قران وی لري چې دې کې شفاده ندا اوری جنل غبین او شهادو دا پکور کې ساتل پکار دی خو خبردا او استعمالول پکار دی ک ارنګ ته بیماری یو خوګه چاته مثال د زمانه ډاکټر وای چې مثال شوګر دی او په دې کې دا غبین نه دی خو نو غبین بزک نه خو چې په دې زمانہ کې ملاوتو نډیر دی دو نمبر ډیری دی د ګړو د چینونا او دغه شانته دا ګولکوزونه چې کم ګولکوز د جوارو په کارخانه کې د جوارو ناغه خوږی خوږی غونډې غا کا څنګه وځي نو د عرب او تل ډکی په خلکو باندې خارسی نوبایګه بنت ګونا نشتا ننني مسلمان تګوناده چې ملاوټ او دوه نمبرې پاګه کې وته ورکاپ ملاو شوی دی کنه دریم نمبر او کایته بنارن یا نبی علیہ السلام به د علاج او بله طریقه داد دا چې داغ دے په اور باندې خو نبی علیہ الصلاتو والسلام به زخم په امه توداغونه دا نامنه کومه چې به ضرورت داغونه به ضرورت شاتونه به ضرورت استني د دین مطلب دار چې من راغلي دا د ندی پکار هه چې بله طریقه نشته بل علاج نشته نو دا مجبورې په لحاظ باندې دا نبی له صلواتو والسلام د علاج طریقې و خولي په دې زمانہ کې مثال کومه طریقې دي یا طب دي یا هموپاتیک دي یا الوپاتیک دي ډاکټري علاج دي د دې ټولنه سمونه نن راغلي هم نن د دې نه راغلي دا چې په دې زمانه کې د اقم حکیمان د حکمت په نوم باندې طبيبان د تھیپ په نوم باندې دغه دا ډاکټري ګولې دغه اوړۍ په کیپسولو کې کی باندې پرډابو کې باندې او دا د دې مرزو دا د دې مرزو سيز یو دې او ورکیه ولا په بل باندې سيز ډاکټري دې او ډاکټرانو م داغه استعمال منا کړی چې دا مې استعمالوي دا باندې او اکه سې په نړۍ سپیر کې بہت سړیوزه کوي او بس دا وی علاج دی چا یو زوبل دی چې کم دې دار تیلی په سر باندې دا وتر دیو چې دار تیلی په سر دا وتر دیو چې دا پکوچو کې دا وتر دیو چې دا په ون واړی کې داننن غاړي چې دې په خوان رنگ پونشي خني دا کمپیوټر چې داسې خوان دیره او ری دا ډاکټري زخري ناکارا قسمه کس کې سم دوايان دي او اگر اپ پددا کوي او هغه کې چې دینو ملا وټونه کولو دا سيز و نه راوادي نور د الهای د پاره جائز طریقې خپلولو علاج کول کا وی رخي جولي کاغه ګور د بدلې دلی کاغه دل مثال اپریشن کوللی کارا د دې خبرو ټول اجازه ترغلي راغلي لري او شریعت دې خلاف نه دي شریعت د دو نام باندې خلاف ته شریعت د ظلم خلاف ته شریعت د ډاکټر مخاليف نه دي هه د ډاکټر پجامه کې کک صاحب ده نو شریعت هغه تبیا ناکاروي دشمن ويد انسانیت دابل د شوپه بارے حدیث ته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دي کې وی چې شوبا یعنی تاسو تاسو درور کور دی نو کا ستار ور خرسينه ستا حق د پکارداري چې تر هغه کورټول والي ستاو ضروري یو شريك کور دي سيدا نو پکارداري چې دا تاله درکي ستا او استاد ضروري आवाज مکدا یو اړيده یو ميدان دي نو که چېرې ستا غرور خپل برخه خرسي یا ستا خور خپل برخه خرسي نو پکارداري چې تاله درکي ستا حق دي دته شو پوي نبي صلى الله عليه وسلم فرمایي الشفاعه في ما لم يقسام شو پاپارې کله چې جداواله پکې نه شي وي یا کور دې دیوالونه پکې نه نشتا फायदा وقات الحدود کله چې کور جدا جدا شو نبی الله سلام وی چې کله حدود جدا شستا کور جدا او ستاد ضر کور جدا کنه او ور پسي چې وسوره پته طرق لارم جدا جدا شوي نو نبی الله سلام وی پلا شفعه تا بیا پکې شو پنشتا چې کور نیم شبره دیوال پکې والي شوي دی نو بیا د امام شافعي رحمته الله عليه د دې حديث پرانا کې هغه وی وي بیا ضروري نه چته د کارور له خپل لور کې کدی خو بل گاونډی له ورکه او د يرور سره حق بیانشته د شپه د کوولو خو امام ابو حنیفه رحمته الله عليه وی چې نا شپا چ کم دین د دې خبره اومده چې دا, دا گاونګی راته نو مطلب دار چې کدی کې دیوالو مو خو یو خا ده یو ر کور شو بل خا ده بل ر کور شو نو مطلب دار چې ر دینې دې حق د گاونډي حق دې ر دې خپل ر رشتي حق ولا ساتل پکار دی خیال ساتل پکار دی او اگر نزدې لور کول غاړي کاغذ مکدا کاغذ کاندار دی او کاغذ بل سدي خو مطلب دار چې کم سړې نزدې دے دې حسب په ساده مودا کې په ورکړو کې چبل سړی له سسی دواره کې او نږدې ستا په دېواله او پرشتدارې کې خپلواله کې گاوندګره کې ضرورتمن او اغستون کې اشتا نو پکاره داري چې غلې ورکې غغوره د غلرېنه